كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الآية. زمان محترم أو معزز مسلمانان ورنو دا إيمان بشعبوكي أو دا إيمان ببرخوكي يوديرا مهمة شعبة چې په هغې باندې د مسلمانانو اجتماع جوړیږي، هغه دا ده چې د خپل مشر ښه خبره منل. بل تعبیر یې دا دی چې کوم د مسلمانانو مشران دي، علما دي، امرا دي، د دې خبره منل چې کله د الله سبحانه وتعالی په خلاف کې نه وي، او چې کله د الله سبحانه وتعالی د دین په خلاف کې نه وي، ځکه چې لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. کله چې ستانه ستا رب خفه کېده، نو بیا په دغه وخت کې د مخلوق خبرې نه منې، او چې کله په معروف باندې درته امر کوي، نو د مشرانو خبره منل، د علماو خبره منل، او همدارنګه د امراو خبره منل، دا د ایمان په شعبو کې یوه مهمه شعبه ده. الله سبحانه وتعالی فرمایي: يا أيها الذين آمنوا اي مؤمنانو اطيعوا الله واطيعوا الرسول، تاسو د الله تابعداري کوئ او د رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعداري کوئ، د الله اطاعت کوئ او د رسول الله تابعداري کوئ. وأولي الأمر منكم، او هغه مشران ستاسو نه. په دې کې د مفسرینو مختلف اقوال دي، خو علما او امراء او مشران تینا مراد دي چې کله د الله سبحانه وتعالی په دین باندې تا ته امر کوي، نو بیا د دې خبره منل پکار دي، د دې نه بې مخالفت ګناه ده، مخالفت تینا بیا نه دي کول پکار. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من اطاعني فقد اطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. چا چې زما تابعداري وکړله، د الله سبحانه وتعالی اطاعت وکړ. چا چې زما نافرماني وکړله، د الله سبحانه وتعالی نافرماني وکړله. ومن يطع الامير فقد اطاعني ومن يعصي الامير فقد عصاني. د الله رسول فرمای چې چا د یو امیر د مشر خبره ومنله، گویا د زما خبره ومنله، او چا چې د مشر نافرماني وکړله، گویا که د زما نافرماني وکړله. خو دا خبره ډیره ضروري ده چې په طاعاتو کې چې کله تا ته د الله د دین امر کوي، د الله په دین کې دننه د سره چلیږي، مسلمان وي، نو بیا د داسې مشر خبره منل فرض دي، او د دې مخالفت کول ګناه کبیره ده. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته د دین صحیح فهم راکړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.